السلام علیکم ګرانو دوستانو د هر ډول معلومات یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په تېره ویډیو کې موږ تاسې وویل چې د کور د ویرینګ عمومي معلومات مو ویل چې د کور ویرینګ څنګه کیږي، د کوم لین څخه استفاده وسي او د کوم ابزارو څخه استفاده وسي. نو نن غواړم چې تاسو ته د کور د ویرینګ د اندازه‌ګیري په اړه باندې معلومات در سره شریک کړم. نو څنګه کولی سو چې ساکټ، سویچ بورډ، فیوز بکسه او داسې نور سامان په معیاري اندازه باندې په اندازه‌ګیري باندې چش کړو، نصب کړو. نو ستاسو څخه یوه هیله کوم چې ویډیو تر پایه وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. راځو د کور د ویرینګ معیاري اندازه‌ګیري کې په لومړي قدم کې وایو چې د ساکټ اندازه‌ګیري، یعنی ساکټ په اتاق کې مثلا په کومه اندازه باندې ولګیږي، په چناب کې په کومه اندازه باندې ولګیږي، په اشپزخانه کې په کومه اندازه باندې ولګیږي. نو راځو د ساکټ په لومړي قدم کې وایو چې په اتاق کې ساکټ اندازه چې ده د ج څخه تر 45 سانتي متره پورې معیاري اندازه ده، یعنی د مځکې څخه پورته ج څخه تر 45 سانتي متره پورې په اتاق کې باید ساکټ ولګیږي. دا یې چې شته دا یې معیاري اندازه ورته ټاکل شوې ده. راځو په دوهم قدم کې وایو چې په اشپزخانه کې ساکټ د 110 څخه بیا تر 120 سانتي متره پورې په معیاري اندازه باندې ولګیږي. دا چې شته په اشپزخانه کې د دې د ساکټ اندازه ده، یعنی د مځکې څخه پورته د 110 څخه تر 120 سانتي متره پورې په معیاري اندازه باندې په اشپزخانه کې لګیږي. او په دریم قدم کې وایو چې په تشناب کې د ساکټ اندازه چې ده د 210 څخه تر 220 سانتي متره پورې معیاري اندازه ده. نو موږ تاسې باید په تشناب کې ساکټ اندازه باید د 210 څخه بیا تر 220 پورې په دې حدودو کې باید ساکټ ولګوو، ځکه چې ګیزر هم لوړ دی او په تشناب کې خطرات ډیر وي، اوبه وي، نو په دې خاطر باندې باید د مځکې څخه پورته یې ډیر. راځو په څلورم قدم کې وایو چې د ماشومانو په اتاق کې د ساکټ اندازه چې ده د 80 څخه تر 80 سانتي متره پورې معیاري اندازه ټاکل شوې ده. نو د ماشومان لپاره باید ساکټ د مځکې څخه پورته وي په هغه صورت کې چې ځکه دوی نه پوهیږي، نو په دې خاطر باندې د خطر سره دوی ډیر مخ دي. نو د ماشومانو په اتاق کې یا په کومو اتاقونو کې چې ماشومان اوسیږي یا په کومو کورونو کې چې ماشومان دي، نو باید د ساکټ اندازه یې د 80 څخه تر 80 سانتي متره پورې وي. او بل د کور د ویرینګ په دې برخه کې بل وایو چې د سویچ بورډ اندازه‌ګیري، یعنی د سویچ بورډ اندازه باید په کومو حدودو کې سویچ بورډ په اتاق کې ولګیږي. راځو اوس وایو چې د سویچ بورډ اندازه په اتاق، اشپزخانه او په ټولو ځایونو کې په یوه اندازه باندې دي. نو د 120 څخه تر 140 سانتي متره پورې معیاري اندازه ده، یعنی ساکټ چې دی په ټولو ځایونو کې مثلا هغه که په اتاق کې وي، که په اشپزخانه کې وي، که په هال کې وي، که مثلا د باندې وي، نو دا چیشتي په سرای کې عموما په سرای کې وي، نو دا چیشتي موږ د 140 څخه تر 120 څخه تر 140 سانتي متره پورې دا معیاري اندازه ورته ټاکل شوې ده. نو موږ تاسې باید په دا حدودو کې نصب کړو. راځو د کور د ویرینګ په دې برخه کې بل دا وایو چې د ګروپ اندازه‌ګیري، یعنی ګروپ په کومو حدودو کې باید په اتاق کې ولګیږي. راځو که چیرې ګروپ پر دیوال باندې وي، یعنی ویرینګ پر دیوال باندې وي، نو د چت څخه باید 10 سانتي څخه تر 40 سانتي متره پورې معیاري اندازه ټاکل شوې ده. باید د چت څخه کښته وي، د ج څخه تر 40 سانتي متره پورې باید د چت څخه چې شوي کښته وي. نو دا د ګروپ پر دیوال باندې دی، یعنی پر دیوال باندې که چیرې ګروپ رالی رالی، نو دا د چی څخه کوو بیا اندازه‌ګیري کوو، د چت څخه ج څخه تر 40 سانتي متره راکښته کوو. او که چیرې ګروپ پر چت باندې وي، دغه عکس ته متوجه سئ تاسې چې د اتاق د اوږدوالي طرف دیوال چې دی دغه دیواله څخه باید ګروپ د ج څخه تر 40 سانتي متره څخه رالیرې وي، په دا حدودو کې لګیږي. او د اتاق د بر دیوال چې دی د هغه څخه باید د 80 څخه تر 80 سانتي متره پورې باید لیرې وي. دا چې دی دا معیاري اندازه ورته ټاکل شوې ده، باید په دا حدودو کې راسي. او بل د کور د ویرینګ په دې برخه کې بل دا وایو چې فیوز بکسه،
یعنی فیوز بکسه په کومه اندازه باندې پر دیوال باندې نصب سي. نو راځو دا وایو چې فیوز بکسه په دیوال باندې د مځکې څخه پورته د 190 څخه تر 220 سانتي متر پورې معیاري اندازه ده. نو باید په دا حدودو کې فیوز بکسه ولګیږي، ځکه د دې څخه استفاده ډیره نه کیږي. په هغه وخت کې دې څخه استفاده کیږي مثلا چې یو شارټي راسي او مثلا یا یو خطر راسي، نو دغه څخه دغه په مخنیوي په خاطر باندې نو موږ بیا د فیوز بکسې څخه استفاده کوو، یا فیوز خپل اتومات بندیږي او یا موږ ورځو فیوزان بندوو. او بل راځو د کور د ویرینګ په معیاري اندازه‌ګیري کې بل دغه وایو AC وایو. AC په کومه اندازه‌ګیري باید په اتاق یا دفتر او یا داسې نور ځایونو کې شي نصب سي. راځو AC په دیوال باندې د چت څخه کښته تر 10 سانتي څخه بیا تر 45 مثلا تر 50 سانتي متر پورې معیاري اندازه ده. پر دیوال باندې د چت څخه کښته د 10 څخه تر 50 سانتي متر پورې معیاري اندازه ده. نو AC باید په دغه اندازه باندې د چت څخه کښته ولګول سي چې کچيري 10 سانتي لګي یا 40 لګي یا 50 لګي، دا چې د معیاري اندازه ده دته دا معیاري اندازه ټاکل شوې ده. نو باید په دا حدودو کې AC ولګیږي. نننی ویډیو همدومره وه. دا د ټول کور د ویرینګ کوم ابزار چې دي دغو معیاري اندازه‌ګیري وه. باید هر څوک باید په کچیري په سرای کې په کور کې مثلا په اتاق کې چې هر شی نصب کوي نو د باید پر معیاري اندازه باندې نصب سي، او ځکه هم ښه ښکاري او هم د خطر څخه خلاص وي. نو په دې خاطر باندې دې ته معیاري اندازه ټاکل شوې ده. نو ستاسو څخه یوه هیله کوم چې چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او شیر کړئ ترڅو نورو دوستانو او هیوادوال د دې څخه برخمن سي او د دې څخه استفاده وکړي.